د مردان کچرو چودنې په دویم وروستۍ مکه فضا غمجنه ده د پیخې فایار د معلومه ترهګرو په ضد سی ټی ډی تانه کې درج کړی شوی دی بلخوا د پیخې تحقیقاتي رپورټ کې ویلي شوی دی چې د افغانستان سره تعلق لرونکي خودکش حملهور عمر دیرش نه پنځه دیرش کاله پورې وو او د حمله کوونکي خودکش جیکټ کې اته کیلوګرامه پورې بارودی مواد وو وفاقی داخلہ وزیر چودری نثار علی خان د مردان په دوره دے هغه با کچرو کی شوی برج د زوبل شوی کسانو عیادت کوي او د امن و امان صورتحال جاج به هم اخلي تیر ورځ د پیښور کرسچن کالونی باندې د حملې وروسته سیکیورټي اهلکارو په سیمه کې سرچ آپریشن کړی دی او یو سل شل شکمن کسان یې گرفتار کړی دی د سوات فاضل خیل سیمه کې سی ټی ډی کارروایی کړې ده چې پکې د کلدم تنظیم مهم غړی گرفتار کړی شوی دی تحریک انصاف بنن لاهور کې د خپل سیاسي قوت مظاهره کوي د پاټې مشر عمران خان بریلی ته وینا کوي او د راتلونکي وخت تګلارې اعلان به کوي پینډه کې عوامي تحریک د قصاص مارچ لپاره ټولې تیاریاں مکمل کړې دي طاهر القادری بنن قصاص مارچ ته خطاب کوي انتظامی امنیت ټیم ساتلو لپاره روډ هم بند ساتلې ده او وزیر اعظم میاں نواز شریف فیصل آباد کې د کول پاور پلانٹ منصوبه پرانست کړې ده په دې منصوبه درې ارب روپے لګښت راغلی دی او دا پلانٹ به څلوېښت میگا واټ بجلی پیدا کوي د مردان کچرو چودنې په دویم وروست سیمه کې فضا غمجنه ده د پیښې اف آی آر نامعلومه ترهګرو په ضد سی ټی ډی تانه کې درج کړی شوی دی بلخوا د پیښې تحقیقاتي رپورټ کې ویلي شوي چې د افغانستان سره تعلق لرونکي خودکش حملهور عمر دیرش نه پنځه دیرش کاله پورې وو او د حمله کوونکي خودکش جیکټ کې اته کیلوګرامه پورې بارودی مواد وو تیره ورځ د مردان کچرو کې شوي خودکش حملې په دویم وروست سیمه کې فضا غمجنه ده او په حق رسیدلي ټول کسان خپلو خپلو سیمو کې خاورو ته سپارلې شوي دي د پیښې مقدمه د سی ټی ډی تانې ایس ایچ او په مدیت کې د نامعلومه ترهګرو په ضد درج کړې شوې ده مقدمه کې د قتل اقدام قتل او ترهګرۍ په شمول نورې دفعې شاملې کړې شوې دي بلخوا پولیسو د پیښې تحقیقاتي رپورټ کې ویلي دي چې د خودکش حملهور تعلق افغانستان سره وو او د هغه عمر دیرش نه پنځه دیرش کاله پورې وو رپورټ تر مخه حمله کوونکي اول د کچرو په ګیټ د لاسي بم حمله وکړه او وروسته یې ځان په بارودي موادو والوزولو رپورټ کې دا هم ویلي شوي دي چې حملهور پیدل کچرو ته راغلی وو او چاودنې نه پس د هغه د جسم اعضا د ټیسټ لپاره لیبارټری ته لیږلي شوي دي مردان کچرو کې حمله په دویم ورځ فضا غمجنه او پولیسو د پیښې پلټنې پیل کړې دي په دې اړه به نور تفصیل اخلو د خپل همکار محمد عارف نه جی محمد عارف تفصیل راکړئ جی بالکل د کومه چې د کچرو کې کومه پیښه پرون راغلې دویم ورځ دغه شانتې نن موجوده حالات چې کوم دی نو هغه هم ډېر سنگین غونته کې دی فضا ټوله غمجنه ده دلته چې کوم دی نو کوم عام وګړي دي که زنانه دي که واړه دي که لوی دي که تاجران دي هغه ډېر زیات خفه دي تر دې دمه پورې چې کوم تنان دي دیارلس تنان چې کوم دي هغې دغه شان په حق رسېدلي دي او نور چې کوم تنان دي نه په مردان میډیکل کمپلیکس کې ورسره نه چې کوم دي نو هغه بیا په ډیچکیو هسپتال کې چې دي زخمیان دي د هغې علاج جاري دي په دغې په نوو تنانو کې دوه دوه تنان چې دي هغه اوس کور چې دي هغه ډسچارج کړی شوي دي دغه د نورو علاج چې کوم دي هغه جاري دي د دغه نه پات چې کوم نننې پیغه چې کوم پرونه شوې ده نننې واقع چې کوم دنو هغه هم مرکزی تنظیم تاجران هغه مکمل چې کوم دي دلته هړتال له او په دغه د پیغه چې کوم شوې ده د غندنه کړه او د سره د یک جته د لپاره ټول تاجران چې کوم دي یو دي په کورونه کې دي دغه شانتي هغه ختم القران هغه هم شروع دي او د سره سره چې کوم وکیلان دي دغه هنګامي اجلاس چې کوم دي روان دي متخبه بارو مونږ چې کوم دي هغه څوک د لسر ورځې کړي دغه شان مردان بارو مونږ چې دي تر ګل ورځې پورې مکمل بایکاټ اعلان دي او نن باغی کینی او هغه د پر لای عمل چې کوم دی هغه جوړی د
مردان سیټی کې چارجا پیر چل کې چې کندي سټریک استرایک سرچ اپریشن چې کندي هغه هم روان دي بشمیره تنه چې کندي نیول شوې دي وسته چې کندي داغه نه هم کې تر برامچې وي دغه شان دي سره چې کندي نور واغي علي دلی چې کندي روان دي په مردان کې چې کوم واقع شوې ده یانو چا پیر چل سکیورټي های الرټ نه شوې ده دغه شان چې کندي نو د پرونو راځي چې کوم لوی های فیشل کسان دي غیر روان دي داغه نه پس چې کندي نو دلته کوم وزیر داخله دي اغم او نور چې کوم چرواکي دي هغه غزې تر دي د کوم زخمیانی داغي عیادت کیا نو دغه شانتی د پرون راځي نن چې کوم دین اوم وی وی آی پی موومنٹ چې کوم دی هغه د کشانتی روانې دا وخت موږ سره ایس بی اپریشن شپ الله خان موجود دي داغینه ته پوښتنه پختنه کو چیرې دا پرون واقع چې شوی دا تر دې دمه پورې وو سو شو د چې کوم د سکیورټي د هاي الټ کې شوی دا پاغي سو کړو نور دې فردا سټیپ علی او د ضلع چې کوم دی حالات څنګه روان دي سر درته وای چیرې کوم دلته تاسو پرون واقع شوی دا ننم چې کوم دی هاي سکیورټي الټ کې شوی دا سګ دا مشو سره باندې سکی کی سر او تاسو چې کوم دی آیا سګرفتاره کړی دی کنه بالکل بسم الله الرحمن الرحیم چرنګ جتا ستو پد د سکیورټي په مردان سه هاي الټ دا به پرون پېښور ول واقع نه با سکیورټي نورم هاي الټ وا عدالت په کچاري سه خود مو بهترین سکیورټي ورته پروواید کړي وا تاسو ولید چې د پولیس والو قرباني وا چې په فرنٹ لائن باندې پولیس والو خپل د شهادت نظرانه پیش کې ادا دومره لوی نقصان نه بچو نقصان خو بیا هم وسو خو چې کچیر خدا نه خاصه د خپل ټارګټ تر رسیدل او نقصان نور هم زیات وې سکیورټي بالکل په مردان سه هاي الرټ دا اوس موږ یو کمپلیټ پلان جوړ کړه چې هغه پلان باندې موږ وداوت اني بریک سرچ اینڈ سٹرائک اپریشن شروع کړی دي اوس هم سرچ اینڈ سٹرائک اپریشن په سیټي رورل صدر ایریا سه شروع دي هغه سه مشتبه کسان موږ گرفتار کړی هم دي دا غوي ویریفیکیشن هم شروع ده پر شي اصله هم برامد شوی ده نو ان شاء الله سکیورټي هاي الرټ دا حالات به کنټرول وي دي سر دین علاوه چې کوم دین اوس موجوده رپورٹ چې کوم دین پاغي کې څه پرمختګ وکړو پرون واقعا شوه د انویسټیګیشن روان دي پاغي کې څه شو او چار چا پر چل چې کوم دین اوس ته لاتي خلکو کې یره ترخم د سکرونم چې کوم دین چټیا نه بند ملې بند چټی دا تاجرانو مرتال دا کړ دي نو اوس په دې ټایم کې څه حالات دي لکه تاسو بلی دلی وی چې کوم پولیس والو په فرنٹ لائن قرباني ورکړې ده هر مکتب فکر لو کاغه وکلا دي کاغه تاجران دي کاغه نور د سویلین دي هغه دا شه د دوی پولیس والو قرباني ډیره اپریشیټ کړه ادا له پولیس والو شهادت په سلسله سه او د وکلا په کوم شهادتونه سوي دي د سویلین کوم شهادتونه سوي دي هغه سره یک جه دي پاره هغه د پاره ختم قران د پاره دا ټولو نن دوی د همدردی د جذباتو اظهار دوی کړه دي ان شاء الله د پولیس او د عوام د ټولو د وکلا لا اوسله ډیره بلندی دي دغه مقابله وکول جوان مردی سره سر په دې راکې څه تفتیش ریپورت څه پر مخته بالکل دا کاونټر ټیرریزم وال په دې څه تفتیش کوي لګي دي اوس فلال انیشل سټیج دی ان شاء الله چې په دې څه چپ پروګرس چې پرفارمنس موږ به تاسو سره ضرور شیر کوو دي ټانکیو ویری ټانکیو سر دا ایس پی اپریشن اغه چې کم دینو دلته خبره ته روکل چیرې سکیورټي چې کم دی هغه هاي الټ کړ شوی دا دغه شاتې اقدامات چې کم دی روان دي او اغه و چیرې سیکنډ سټرایک اپریشن چې کم دی روان دي بغیر څه بریکا دغه مشکوک تنه نیول شوی دي اسلام برامد دا ویریفیکیشن روان دي بل اغه دا و چیرې ان شاء الله دا شان چې کوم دا امر امر برقرار د پاره باغی خپل دا کې کوم اکټیویټی دی یا لزلی دا بدی دا شان جاری ساتي د سره سره چې کوم اغه دا خبر او موکړه چیرې کو چې کوم کاونټر ټیرریزم ډپارټمنټ اغه دا غی تفصیل چې کوم دی اغه دا که شانتي روان دي او پای کې پرمختګ چې کوم دی چې الله کامیابی چې کوم دا اغه بکیږي او دا وغم زده وې مچ په مردان کې چې کوم دی نو هاي سکیورټي هاي الټ شوی دا تاجران لګیا دي اغه خپل هم چې کوم دی نو خپدي ارتال له سکولونو چې کوم دی نو ټول باندې دي سره سره چې کوم دی عام مکړي د جون جاری تعلق لرون کی چکم دے چکم واقعہ شرف آگے بنا دیر غم جن دی او دی وقت چکم دی پا مردان کی سیکورٹی ڈیر آئی الیٹ پیشے ویدہ جی دیر دیر مننا محمد عارف دا مکمل تفصیل را کولو 13 ورځ د مردان 14 د جوبل شوی کسانو علاج په ڈی ایچ کیو او ایم سی سی کې روان دی د جوبل کسانو تفصیل باخلو د خپل همکار واجد هوتینا جی واجد سمرا کسان ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال او سمرا په مردان میڈیکل کمپلیکس کې زیر علاج دی تفصیل راکړه جی بالکل ارشد دا وخت کې موږ د مردان شکم لوی اسپتال دی په هغه کې ولاړ یو کوم ته چې ہیڈ کوارٹر اسپتال ویل کیږي دلته موجوده وخت کې دا ده چې تقریبا نه پورې داسې جوبل کسان کم چې د مردان په دغه پیخه کې کم چې په کچرو کې مخ ته راغلي وا او دلته دا وی علاج روان دي پرون نه تر اوسه پورې تقریبا 14 پورې کسان په دې کې په حق باندې ورسېدل شهیدان شول دین علاوه سلور 15 پورې کسان چې دا جوبل شو خو پای کې دا رشي موجوده وخت کې د ام ام سی چې کم ریکارډ د منسرا د مردان میډیکل کمپلیکس پای کې شپک کسان
دی او نور ڈیٹا چې دا به ډاکټر صاحب نالو دغه چې دی دی وارد ان چارج دی دی موږ ته ډاکټر صاحب درته وایي چې موجوده وخت تاسو ته دغه 14 چې کوم متاثر کسان دی دلته کوم جوبل کسان دی زخمیان دی دغه ډیٹا صدا او د دې حالت څنګه دا موږ ته پرون تقریبا 48 پیشنټس راغلي وو ایمرجنسی کې نو هغه کې ایمرجنسی کې موږ سره تقریبا 9 ډیډ باډیز وو او 36 انجرډ وو لایک میجر انجریز مو ماینر مو میجر کې موږ سره پنځه اپریشن وکړې پګ او هغه ټول دلته کې داخل دي چې کوم ماینر انجریز دی کې هډ انجریز مو چیسټ انجریز مو دغه هغه ټول ټریټمنټ شروع دي چې بیا هغه کې موږ کټګ ډیوایډ کړو سو چې ډیر خراب وو هغه موږ په خبرته ولګل دوه درې کسان او نور موږ سره داخل دي ډاکټر صاحب درته وایي چې موجوده وخت کې دا چې تاسو سره کم مریضان دي په دې کې دا شته چې هغه انتهایی لکه تشویشناک حالت کې دي دې وخت کې موږ سره صرف دا یو پیشنټ دی د ډیر زیات انجریز وو او هغه موږ سره داخل هم ان شاء الله هیڅ اوټ اف ډینجر نه و سو خاص دا غدیشته دی او ان شاء الله خطرې نه بار دی او پیشنټ ته ټریټمنټ او هر څه ملو شو او زموږ د بل خبر دا هسپتال زموږ خپل یو دغه داسې ماس ایمرجنسي زبره موږ خپل ارینجمنت الریډي کړی چونکه ډیر دا دماکه دا سیدونه ډیر زیات شو هغه په جو موږ خپل ارینجمنټس کړی نو پیشنټ ته شکر دی موږ یو سره یې بار نه نیلی کله سید مردان کی جسم را پوره پوتنشل لتا سره د خپل جوبل کسانو کې یک دم داسې ایمرجنسي شي موږ سره 57 بیډډ وارد دی او دا کیجوالټی چونکه خخ ټیک ټاک غټه دا نو ایمرجنسي کې موږ ارینجمنټ کولی شو 50 پیشنټس موږ اټ ا ټایم اټینډ کولی شو ډیر مننه سجا سپ تاسو خبر نیوز سره خبر وکړي بل ارشد د خو موږ سره یو مریض هم پروت یو جو بل کس داغي نام پښتنه کوي چې د دې پیښې په اړه باندې موږ ته لګ معلومات راکړي وروره ته د کم ځای لخيره او موجوده ست حالت سری د پیښې په اړه باندې راته هم لګو وای زه ما نوم زبیر دی او دا به مریض سیدن کوم نه مردان و تاریخ لجیتل و بس وکیل ورتل ما د کې شاته بلاست وکړو نا موږ برندې طرف ته منډه کړه نو دوباره لګ برندې کې بیا هڅکش دغه ته تن رسول و اوس موږ خو لکه خراب بیک باندې وکنه لکه موږ مخکې منډه والا او شاته لکه بیا دوه منډه ما کو شو نه پای کې لکه زموږ خو لګي دا د سری طرف ته اچر امر راغلی نور تاسو سره چې کوم ملګری نو غيوم جو بل شوی دی کنه لکه ما زه ما واپس وکړه لکه ایمبولانس ته ما په خبر لګا ځان اصل نو تقریبا ما سره چې کوم بلډ شو پینده کسان نه تا په موکم له پراته وا او د چا په دغه د چا کلمې بارو لکه ډېر دغه حالات وو مهرباني مهرباني تاسو وکتل چې د مردان میډیکل کمپلیکس یعنی کوم چې ایم ایم سی هسپتال دی پاغه کې د جوبل کسانو موجوده وکي چې کوم شمیره ده پرون ولس کسانو غوي سره نن چې کله داګین چار سره زم خبره په ټلیفون دلاره وشو نو غوي دا وی چې دا هم سره تقریبا شپږ کسان دي چې پای کې د یو کس حالت مرګونه دي دین علاوه چې دین دلته د سجاد صاحب سره خبرو شو مردان چې کوم لوی سپیټال سیول سپیټال غوي دا وی چې موږ سره صرف یو کس چې کوم د غلط تشویشناک حالت کې دي او موجوده وکي موږ سره نه پوره ته کوم دین دا جوبل کسان دلته په لوی سپیټال کې پراته دي دین علاوه دغه مریضانو او دغه جوبل کسانو باقاعده علاج هم دلته روان دي ڈیرہ ڈیرہ مننا واجد ہوتی دا مکمل تفصیل را کولو وزیر اعظم میاں نواز شریف فیصل آباد کے دا کول پاور پلانٹ پرانستی دستور توینا کوی راجا چیوی گرو استعمال ہو رہی ہے یہ بھی تو افسوس کی بات ہے حکومتوں کی اس پہ نظر ہونی چاہیے تھی اس کے لیے کچھ کیا جانا چاہیے تھا اور پھر آپ دیکھیں کہ آپ کراچی آپ کا آنا جانا ہوتا ہے کراچی کے حالات کتنے خراب تھے کچھ سال پہلے یعنی کیا کیفیت تھی کراچی کی لیکن آج اللہ کے فضل و کرم سے کراچی دن بدن بہتر ہوتا چلا جا رہا ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو بھی نظر بد سے بچائے اور اب وقت آنے والا ہے کہ انشاءاللہ کراچی اپنی کھوئی ہوئی روشنیوں کو دوبارہ حاصل کرے گا اور اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کرے گا کراچی ایک بڑا پرامن شہر ہوتا تھا پاکستان کا انڈسٹریل کمرشل ہب ہے کراچی جو انشاءاللہ واپس اپنی وہ جگہ اپنا مقام جو ہے وہ لے کر آئے گا دہشت گردی کوئی معمولی مسئلہ نہیں تھا جس طرح سے ہم نے اس کو جو ہے وہ اس کے خلاف جنگ لڑی ہے اور جو ہمارے فوجیوں نے افسروں نے جوانوں نے پولیس کے افسروں نے جوانوں نے اور سیکیورٹی کے جو افسر ہیں جوان ہیں انہوں نے جس طرح سے انہوں نے شہادتیں پیش کی اس کے لیے اور
अपने आप अपनी कुर्बानियाँ दी, जानों की कुर्बानियाँ दी और सिक्योर किया, ये भी अल्लाह का बड़ा करम है। लेकिन अभी भी दुश्मन जो है ना वो कहीं ना कहीं छोटा मोटा हमला करता रहता है। कल का जो मर्दान का जो हमला किया उन्होंने, बड़े अफसोस की बात है। और सॉफ्ट टारगेट्स वो पिकअप करने की कोशिश करते हैं, लेकिन इंशाल्लाह ये सिलसिला बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा। और जो मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला कल के शहीद होने वालों को अपने जवारे रहमत में जगह अता फरमाए, उनके दर्जात को बुलंद करे और उनको करवट करवट जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। तो हम आम आदमी का मियार ज़िंदगी बेहतर करने के लिए भी साथ कोशा हैं। सिर्फ बिजली या सिर्फ इकॉनमी या सिर्फ मोटरवेज हाईवेज के पीछे हम नहीं हैं, या पीआईए या रेलवेज, आम आदमी का मियार भी बुलंद करना चाहते हैं। और आम आदमी के लिए मैं चाहता हूँ कि पीने का साफ पानी होना चाहिए, आम आदमी के लिए सेहत की सहूलतें होनी चाहिए, तालीम की सहूलतें होनी चाहिए। इसके लिए हम एक बड़ा प्रोग्राम लॉन्च कर रहे हैं अब इंशाल्लाह, जो बल्कि कर दिया गया है, परसों कैबिनेट ने उसका फैसला कर दिया है। और इंशाल्लाह हम हर जगह पे पाकिस्तान के चप्पे चप्पे में हम इंशाल्लाह इस प्रोग्राम को बड़ा इफ़ेक्टिवली लॉन्च करेंगे, ताकि आम आदमी का मियार ज़िंदगी बेहतर हो, उनको पीने का साफ पानी मिले, उनके इलाकों में सैनिटेशन ठीक होनी चाहिए, उनके इलाकों में ख़ास तौर पे बच्चियों के लिए स्कूल जो है वो उनमें इजाफ़ा किया जाए, तालीम का मियार बेहतर किया जाए, छोटे छोटे हस्पताल बनाए जाएँ। हमने एक मंसूबा जो है वो बनाया है कि हम पूरे मुल्क में बड़े बड़े 40 हस्पताल इंशाल्लाह और बनाएंगे, जिसके लिए बहुत तेज़ी के साथ हम आगे काम जो है वो हमने शुरू कर दिया है। और अभी आपने मोबाइल मीटरिंग की बात की है, मैं खुद बड़ा खुश हूँ, अभी ख्वाजा आसिफ साहब से भी ये बात हुई और मैं समझता हूँ कि इससे ओवर बिलिंग पे बड़ा कंट्रोल किया जाएगा। जो जहाँ कहीं अगर 1,000 का बिल आना होता तो कई दफ़ा उसका 20,000 का बिल आता है, या 1,00,000 का भी बिल कई दफ़ा आ जाता है। तो ये मोबाइल मीटरिंग जो है ये बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी रिफॉर्म है ये, और इसको इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान तक फैलाया जाएगा। ये आईएसको और फिर फेस्को और कौन सी जगह पे खाया साहब, कैपको, यहाँ पे तो लॉन्च कर दिया गया है और बाकी भी पूरे मुल्क के अंदर इसको लॉन्च किया जाएगा, ताकि बिल उतना ही आए जितना कि बिजली इस्तेमाल होती है, उससे ज़्यादा बिल लोगों को मत आए। इससे बड़ी कई दफ़ा तकलीफ़ होती है लोगों को, कई दफ़ा नहीं बल्कि वो जाते हैं इसको ठीक कराने के लिए तो कोई बात नहीं सुनता। इसको इंशाल्लाह हम ठीक करेंगे। जहाँ तक मियाँ साहब ने अभी कहा था कि यहाँ पे हाई कोर्ट का बेंच होना चाहिए, तो हाई कोर्ट के बेंच में हकूमत पंजाब ने इस सिलसिले में जो है वो अपना फैसला जो कि द पेखवर वर्सक डैम क्रिश्चन कॉलोनी के 13 रज पहक रसीदली ईसाई रो रोले सर ताल्लुक उनकी यौतन आखिरी रसूमात अदा की गई। जमुन हमकार हजरत खान मामन साहब अलता मौजूद दे हवीन ब नेख पने गदागज तफसील रखवी। जी हजरत खान मामन साहब, अजरत खान ममन साहब तासु दगल तक की मौजूद ये द ईसाई रोड वाले सर ताल्लुक लरून की सीम वल आखिरी रसूमात अदा की गई, द दे पारा तफसील राके। आज ये अरशद परुन चे क्रिश्चन कल नई वर्षक रोड माँ दे कम हमला शुरू हुआ, खुदकश हमला और कम हमला कड़े पागा हमला की जिकम दई यो ईसाई रोड वाले समोल मसी आगा पदे के पहाक रसी दलेव नन चिकम दे द आगा लस बजे द क्रिश्चन कॉलोनी के द आगा जनाजा अदा करे शुआ उस गोर कब्रिस्तान दलता चदी प्लरीने कब्रिस्तान दे अगी तरावड़ शवे दे दलता चिकम पादरे दी मुख्तलिफ चर्च आगम रागली दी दलता ही सिक्योरिटी इंतहाई सख्त इकदाम छू दी और पसख्त सिक्योरिटी के उस पर गोर कब्रिस्तान के दागा चिकम आखिरी रसूमा दी आगा अदा कवलेशी और दागा खावर तस्पारे लेकेगी। आजत अफसदा परून कम परून सहर पौबादी पिंजा बजे पर क्रिश्चन कॉलोनी माँ दे चिकम हमला शुआ खुदकश हमला मर सलोर पर किमड़ शु पगी की चिकम समोल मसीदे
आगा खपल ड्यूटी तथा हयाताबाद की दागा ड्यूटी हुआ आगा ड्यूटी तरवान पदगा दौरान की द फायरिंग की आगा पजत के रागे और आगा पहाक वर से दमोल मसीह बारह की वेली की शिदा पवाडा के मुलाजिम हो आगा रिटायर शो और रिटायरमेंट ना पस आगा हैताबाद की यो निजी फर्म चिकम वे आगे के मुलाजिम हो दागे पबारक की वेली की शिदाग उम्र सलवेख कालो और ददीन अलावा आगा द्री लुरियानी भी और द्वे जामुन आगे चिकम दे दगा वाक्य चिकम दे सी टी डी आगे के बाकायदा मुकदमा दर्ज पेश हुई था और मुकदमे न पस दागे तहकीकतम शुरू शी हुई थी और वे लिखी छ दगा कसान इलाका गैर खैबर एजेंसी पलारा मांदी रागली और वे लिखी छ ददी तालक उजबुक अफगानिस्तान सरा खोद लेखीगी और दागी तहकीकत चिकम दे अहम तरफ तरफ तर रवान दी आदम वे लिखीगी छ दगा कम खुआ दहशत गर्दू कम खुदकश हमलावरू आगे दल तचेत नजदी पातिशी द पुलिस जराए ददी खबर तस्दीक कड़े छी निजदे चरता पातिशी वक्ती चिकम दे आगे अटैक करो हमले करो हो चिकम पदगे के कम यो सिर्फ यो का चिकम हो आगा द क्रिश्चियन कम्युनिटी नो आगा पा हक रसे दले दे बाकी चिकम हो आगा सलो खुदकश हमला उरू आगे मुकाबला की वजह शिव और दी के चिकम दे द्रे कसान चिकम दे आगा जूबल दी आगा वो समय अस्पताल की दी वो सर चिकम दे अमंगा दिकम दे कि वलाड़ी द गोरा कब्रिस्तान दे दलता फौज हम वलाड़ दे दलता सिक्योरिटी फोर्स पुलिस हम वलाड़ दी इंतहाई सख्त सिक्योरिटी पूरा कब्रिस्तान चिकम दे आगा सिक्योरिटी एसआर के खिस्तले शवे दे दलता ची ईसाई रोड वाले कम खलक दे अगर आगरी दी दलता मुख्तलिफ चर्च पादरें दी अगम रागरी दी और आखिरी रसूमा चिकम दी आगा दलता अदा की गई उस बखावरता उस पारले जी डेरा डेरा मनना हजरत खान मोहम्मद साहब द मुकम्मल तफसील रकवलो द सलोरवाणो सूबो बार कौंसलानो द मर्दान बमी चौदने गंदना कड़े द पेखे पजदी नंद अदालती कार्रवाई द बाइकाट ऐलान कड़े दे द सलोरवाणो सूबो वकीलानो द मर्दान कचरे गमजन पेखे के शहीद शिवी कसानो द कोरोनो सरा द यव्वाली इजहार लपारा नन द अदालती बाइकाट ऐलान कड़े दे द कराचे बार कौंसल सदर महमूद अल हसन मर्दान हमला द तरह करो बुजदिलाना कार्रवाई बल्ले द गरंग सिंह बार कौंसल हम द दे हमले पर सख्त टोको की मजम्मत करे पर हक रसीद कसानो लवाहिकीनो सराय द गमराजे इजहार करे दे ददे पे खिलाफ टोल मल्क दे लड़की बतफसील अखलूद अकबल हमकार से राजा रिफना जी से राजा रिफ्ता सुदा गलता की मौजूद ये सूरत हाल दे आया वकीलान अदालतों तड़वान दिखी गई ओकना बिल्कुल जी दा हमंग द पेखोर हाई कोर्ट की मौजूदगी नन चिकम द मर्दान चिकम दर दे दले पे खतीर और शे व यादी चिकम द क्वेट कम उड़ान दे दले दे पे खमरा मखत शे व पदे बान चिकम द मर्दान चिकम प कचरो बान तर हगरो ब्रिज शे व द ब्रिज प नतीजे के दा वक्त पेखोर हाई कोर्ट चिकम वकीलान दी वकलारो रोली दा गिनन हड़ताल कड़े احتجاج कड़े नन तोर रस चिकम दे मान जी अगी हुकूमत ना गुख्तन कई ची वकीलान तर हम तहफूज वर कड़े शी दा हमंग सरा द पेखोर हाई कोर्ट चिकम सीनियर वकीलान दी अगी मौजूद अगी सर खबर तर चिकम पुरने कम वाकिया शिव पदे हवाले सवाई स्था सुनन एहतिजाज दे पुरन चिकम वाकिया शिव दर्दी दिले वाकिया पदे हवाले सवाई मुंग द हगे गंदन को हुकूमत न द मुतालिबा को च फौरन प पेखवर के या द सुबे प नूरो जैनो के सुमर अदालतु ने दी द हगे तहफुज दी यकीनी जोड़ कड़ी शी कागा सुबई हुकूमत ते कागा मरकजी हुकूमत ते मुंग द फौज न हम द मुतालिबा को चे जमुंग दे अलाको तदी दे दईन तदी चकम जे की जमुंग वकीलान साहेबान नास्ती जमुंग कोर्ट्स थी जजैन साहेबान नास्ती दा कम जईन ची दी पदे टोलो की दी मुंग त सिक्योरिटी वर्की और टारगेट किलिंग चकम की दे वकीलान दा दे हम बंद करी शी मेहरबानी कतुन को मुंग नूर मलगरो सर खबर है तरीको दर तो वे चे सो वजह चे वकीलान बिया बिया पना खकवले शी चूंकि साफ टारगेट्स थी कोर्ट था तो लेडी गेंट्स अमराजी इन वही की चूंकि सिक्योरिटी खास था थी पता न लगी हो गवर्नमेंट तब बकार दे चे फुल टाइम प्रोटेक्शन और फुल सिक्योरिटी वर्क की बजाय दे चे दई धरनो पर सिकर दे रहा है कला लाहौर तरह वन निकला शे लिफ्ट से आगाने के चे लिफ्ट ना बा आम पीपल सो वजह ते सिक्योरिटी नहीं वो दागा दागा चीजों ने चे आवाज दे प्रोटेक्शन वर्क की खलको था वकीलानो था दाते कोर्ट था जी दिया था उरतुन ना खरकु जीरा दी केस उन्हें दी आरंगी लेडी केंट तम प्रॉब्लम दी चे वकीलान पबाई कार्ड दी वो दागा प्रॉब्लम दी चे वकीलान सफर की वो बल दा चे दा कंपनसेशन ने माउंट ए सुन इस पास बल गवर्नमेंट की रिलीज की ओवर दी कि जकम कसान मरशी जकम जख्मियान दी अदा दवा इदा हो बिया बदई डिपार्टमेंट पर गर्द रहा गर्द चेहरा डिपार्टमेंट मंजूरी या न मंजूरी होता ए सुनिए पाते बंदा पकड़ दी शुडेरा मेहरबानी खदारा तो हुआ जी कम हुआ स्टाफ से कम दे रहा हड़ताल एहतजाज कम दा सूरज पर जारी बिस्मिल्लाह रहमान अवल हो मुंग दते कम पे खशे दे गंद न को और देर अफसोस थे और द क्वेट आ वाकया मुंग न लाना दे रे जदा पे गुशवा और हड़ताल हो जमुंग नंदे और बदे हड़तालुनो हो खैर दा खबर दा की गिना
خو چکم دشمن دے آغا صاف ٹارگٹ گوری چے داغا آغا اہمیت وی او آغا میسج دا سے لاڑ سی چیرا پتے ملک کے ہیس داغا نشتا خو بہرحال دا کما واقعہ اوشوا پدی کے رشتیا خبر ادا چکم پولیس سیکیورٹی والدی او آغی ڈیر حق کردار ادا کرے دے او کا آغی دا پشانہ تم بولے نو زیاد نقصان بشے ہو او مونږ دا امید لرو چې ان شاء الله په فیوچر کې هم زموږ چې کوم سکیورټی ایجنسیز دي دای به نور خطر کې سره چې کوم دې پروټیکشن کوي. ډیره مهرباني کتون کړې ملګرو خبرې ترې تاسو ورې چې کوم د پیښور چې کوم وکیلارو رلی دي ناغي حکومت او بیا په خاص توګه امنیتي ادارو دا غوښتنه کوي چې پیښور کې دي وکیلانو ته تحفظ ورکړي شي، ځکه چې وکیلان چې کوم دي هغوی د انصاف دپاره بیا په خاص توګه د حق دپاره آواز پورته کوي چې کوم غریب خلک دي یا کوم بېوسه خلک دي کوم خلک د انصاف طلبګار دي هغوی سره مرسته کوي هغوی دپاره راوتي دي په دې میدان ته انساني خدمت هم چې کوم دی خپل ذمواري ګڼي. په دې حواله چې کوم وکیلان بیا بیا په نښه کولی شي او د پیښور وکیلان دا هم وایي چې د کویټې پیښه له هغوی نه هیره نه وه چې پکې د مردان پیښه رامخې ته شوه. د مردان په پیښه کې چې کوم درې وکیلان هغه په حق رسېدلي د هغوی وکیلانو بیا په خاص توګه چې نور عام خلک هم دي دې عامو خلکو سره هم د غمرازۍ څرګندونه کوي چې هغه خلک چې په هغې کې متاثره شوي دي. د پیښور وکیلان دا حکومت ته دا دړکه هم ورکوي چې که چېرې هغوی ته تحفظ ورنکړی شو د دوی چې کوم د احتجاج لړۍ دا به همدغه شان جاري. حکومت دې زر تر زر چې کوم دی د پیښور وکیلان بیا په خاص توګه که ملک په ګوټ ګوټ کې چې کوم وکیلان دي هغوی ته تحفظ ورکړی شي. جی ډېره ډېره مننه سراج عارف د مکمل تفصیل راکولو. د پیښور په ورسک روډ کرسچن کالونی د ترهګرو برید نه وروسته کرسچن کالونی او خوشه سیمو کې په لویه پیمانه سرچ آپریشن شوی چې په نتیجه کې یې یو سل شل شکمن کسان نیولی شوي دي. د نیولی شوي کسانو د قبضې نه درنه وسله هم برآمد کړې شوې ده. د پیښور په ورسک روډ کرسچن کالونی او خوشه سیمو کې د پاک فوج ځوانانو او پولیسو په شریکه لټونې عملیات کړي دي چې پکې یو سل شکمن کسان نیولی شوي دي. نیولی شوي کسانو کې افغانستانی وګړي هم شامل دي. د نیولی شوي کسانو قبضې نه نولس تماچې څلور ټوپکې یو کلاشنکوپ او نور مختلف قسمه وسله برآمد کړې شوې ده. نیولی شوي کسان نور پلټنو لپاره نامعلومه ځای ته رسولي شوي دي. بلخوا پولیس ذرایع دا هم وایي چې نیولی شوي کسانو کې د ځنې تعلق ترهګرو سره کېدای شي. د سوات خواجه خیل سیمه کې د ترهګرۍ مخنیوي ادارې کارروایي کړې ده چې پکې د کلدم تنظیم مهم غړی گرفتار کړی شوی دی. د کاونټر ټیریزم ډپارټمنټ ویان لخوا جاری شوي بیان کې ویلي شوي دي چې د سوات خواجه خیل سیمه کې په خفیه اطلاع عملیات شوي دي چې په نتیجه کې یې د کلدم تنظیم یو مهم غړی گرفتار کړی شوی دی. ترجمان وایي چې وسلوال ارسلان خان په کال 1994 کې 15 کسان اغوا کړي وو. بیان کې زیاته کړې شوې ده چې وسلوال د ډېرې مودې راسې د سیمې نه بهر وو او د هغه ملک ته په راتګ گرفتار تحریک انصاف بنن لاہور کې د کرپشن خلاف ریلی اوباسی چې پکې د ګډون لپاره عمران خان لاہور ته رسیدلی دی. رپورټونو تر مخه د تحریک انصاف لخوا لاہور کې کرپشن پر ضد د ریلی ټول انتظامات مکمل کړي شوي دي. ریلی با شاهدره نه شروع کیږي او په چیرنګ کراس به ختمیږي. د لاہور باټی چوک، ناصر باغ او جی پی او چوک په شمول 15 ځایونو کې به د ریلی استقبال کولی شي او عمران خان به استقبالیه کیمپونو ته مختصر خطاب کوي. عمران خان تیره شپه لاہور ته رسېدو نه پس د ریلی تیاریانو جاج واغستو. بلخوا سی سی پی او لاہور ویلی دی چې تحریک انصاف ریلی لپاره د سیکیورټی کلک ګامونه پورته کړي شوي دي او د سیکیورټی پلان مطابق به 15,000 نه زیات پولیس اهلکار ځای په ځای کولی شي. تحریک انصاف بنن لاہور کې د کرپشن خلاف ریلی منعقد کوي. د تحریک انصاف چیئرمین عمران خان هم لاہور ته رسېدلی دی. بلخوا د عوامي تحریک ریلی به هم د لاہور نه پینډه ته روانېږي. په دې اړه به نور تفصیل اخلو د خپل همکار نیکمل عثماني نه. جی نیکمل، تفصیل راکړه. جی بالکل، د پاکستان تحریک انصاف لخوا نن په لاہور کې د حکومت پر ضد باندې کم احتساب ریلی چې کم ده هغه نن کیږي او دغه ریلی به لږه شیبه پس د عمران خان په قیادت کې د شادرې نه را روانېږي او دا چې کم دی دا کم ځای کې چې زه اوس ولاړ یم دې ته فیصل چوک وایي چیرنګ کراس، دا هغه آخري پوانټ دی کم ځای کې چې به نن عمران خان خپل آخري خطاب کوي. د روټ په اړه به زه تاسو ته ویم چې د شادرې نه به عمران خان
کمځه کې چې عمران خان کنټینر مخ کې نه ولاړ دی عمران خان بلغه شی واپس دغل تجیو داغه زینه باغ د خپل کارکونانو سره روزی اولمبه پړاو چې کم دی داغه هغه په باټی چو کې وی کمځه کې چې د پاکستان تحریک انصاف انصاف کارکونان چې کم دی د وړاندې نه داغه انتظار کوي واغوی به دغه ریلی کې شاملېږي دویم پړاو باغوی په ناصر باغ کې کې دریم بد لاهور های کورٹ جی پی او چو کې کې او اخیری چې کم دی هغه به دا کم پوینټ چې کم دی چیرینګ کلاس دلته برازیو عمران خان خپل اخیری دلته خطاب کوي د پاکستان تحریک انصاف د دغه ریلی سومره تیارې نه چکم دی هغه تیارې نه ټوله شوی دی تاسو زما په بیک گراوند کې لیدئ شئ چې سومره پبلسټی مټیریل دی په دې روټ باندې لګولې شوی دی د سره سره دې روټ ته چې سونه انټرنس پوینټس دی پاګې باندې کنټینرې ودرولې شوی دی دا روټ چې کم دی دا بند کړی شوی دی د سکیورټی ډیر سخت اقدامات اوچت کړی شوی دی د سره سره دغه روټ چې کم دی په کم 8 کیلومتر اوږد روټ چې دی په دې باندې زی په ځبانې کم بلډینګونه چې دی پاګې باندې سنایپر شوټرز چې کم دی هغه کې نولې شوی دی د سره سره انٹرنس پوائنٹ چې دی پاګې باندې واک تھرو گیټس لګولې شوې دي او د میټل ډیټیکټرز وغیرہ داغه په ذریعہ باندې د دغه ریلی سکیورټی چې کم داغه به کولې شي د سره سره اوس دلته د زچ کم ځای کې ولاړم زما خیال استا د دې کې سټیج جوړ کړی شوی دی کم ځای کې چې د پاکستان تحریک انصاف کارکونان راتلل شروع شوی دي واغوی دلته د پاکستان تحریک انصاف د چیئرمین انتظار کوي د سره سره ډیر زیات په لوی شمېر کې کارکونان چې کم دی هغه تلي دي شادرې چوک ته الته بر پاکستان تحریک انصاف عمران خان په قیادت کې کوم ریلی چې روزي پاګې کې برازي او اخیری دی پوائنٹ ته برازي او دلته به بیا اغوی چې کوم دی اخیری د عمران خان خطاب باوري دا غینه بعد به دا مارچ سر ترسي د سره سره نن چې کوم دی د پاکستان عوامي تحریک لخوا هم د حکومت پر ضد باندې یو احتجاجي ریلی کیږي د تحریک قصاص ریلی په نوم باندې او ډاکټر طاهر القادری چې کوم دی هغه نن سهار 9 بجې پندای ته تله دی په پندای کې د حکومت خلاف چې کوم دی د حکومت پر ضد باندې دغه احتساب ریلی بوزي ډاکټر طاهر القادری به پخپل زیو الته به چې کوم دی دغه تحریک احتساب قصاص ریلی قیادت به پخپل کوي د سره سره په لاهور کې چې کوم صورتحال دی د تحریک احتساب ریلی په غیړه به تاسو دا ویمه چې عمران خان لږه شیبه بعد د شادرې چوک نه روانيږي واغه بخپل په دغه روټ باندې دا کوم روټ چې دی دا 8 کیلومتره تقریبا دا وګد دی په دې باندې برازي زی په دې باندې بعد د مکه سلور زړینو کې باغه خپل خطاب کوي او اخیری به دې پوینټ تر راسي د سکیورټی په اړه باندې سی سی پی او لاهور چې کوم دی ډاکټر امین وینس دغه وینا ده چې د ریلی د پور پروف سکیورټی شوی ده او 15000 نه زیات پولیس اهلکار چې کوم دی مونږه زی په ځبانه ده د ریلی په سکیورټی باندې مامور کړی دي د سره سره شل چې کوم دی هغه ایس ایس پی ایس ایچ اوز وغیرہ چې کوم دی افسران هغه هم د ریلی د سکیورټی انتظامات چې کوم دی دغه جایزه اخلي او پخپل به چې کوم دی دغه د ریلی سکیورټی سنبالي دي سره سره دا چې کوم اخیری پوینټ دی د دې کې زما خیال است بالکل کنټینر ودرول شي دی دا روټ چې کوم دی دا ځې چې کوم دی دا په کنټینر باندې بالکل بند کړی شوی دی بل دې سره به تاسو دا یم چې دا کوم پوینټ کې به اوس اخیری د عمران خان خطاب کیږي د دې بالکل په بیک سایډ باندې پنجابي اسمبلی دا دې سره سره گورنر هاوس دی دا ډېر حساس ایریا دا د دې لوج نه په خصوصي توګه باندې دلته چې کوم دی د سکیورټی اقدامات کړی شوی دی نو لګه شی په پس چې کوم دی عمران خان هغه به د شادرې چوک نه روانيږي هغه به دلته راشي او دلته به د پاکستان تحریک انصاف دغه احتساب ریلی چې کوم دی هغه ته خپل اخیری وینا کوي دا غینه پس به د پاکستان تحریک انصاف کارکونان چې کوم دی اده دي نه خوريږي جی ډېر ډېر مننه نیکمل د مکمل تفصیل را کوله د وزیر اعظم میاں نواز شریف په مشرۍ کې لاهور کې یو غیر رسمي غونډه شوې ده د دغه غونډې تفصیل واخلو د خپل همکار زمیل خان نه جی زمیل خان د وزیر اعظم مشرۍ لاندې یو غیر رسمي غونډه شوې ده کوم سیاسي مشرانو په دغه غونډه کې ګډون کړی دی او د دغه غونډې ایجنډا څه و د دې په اړه زموږ کتونکو تفصیل سره خبر کړئ ارشد بالکل مهمه مشاورتي غونډه شوې ده پر ایوند کې د وزیر اعظم نواز شریف په مشرۍ کې چې په کې د داخله چارو وزیر چودري نثار سره د پنجاب وزیر اعلی شهباز شریف او د گورنر پنجاب رفیق رضوانا او د مسلم لیگ اهم سیاسي مشرانو ګډون کړی دی مشاورتي غونډه کې تحریک انصاف نن پر لاهور کې احتساب لاریون دغه رنګ په پینډۍ کې د پاکستان عوامي تحریک ډاکټر طاهر القادری تحریک قصاص لاریون په اړه تفصیلی مشاورت وشو دی مشاورتی غونډه کې تیر ورځ مردان کې شوی ځانمرګي 14 نه پس د ملک داخلي او سکیورټي صورتحال په اړه هم خبرې وشولې ارشد دین علاوه تیر ورځ د تحریک انصاف مشر عمران خان او د پاک فوج سر لخکر جنرال راحیل شریف ترمنځ ملاقات باندې هم خبرې اترې وشولې سرچینو تر مخه وزیر اعظم نواز شریف د داخله چارو وزیر چودري نثار ته د ملک سکیورټي معاملات په اړه کوټلي ګامونه پورته کولو احکامات ورکړل
دین علاوہ د اپوزیشن دلو لخوا احتجاجی سیاست باندھے حکومتی حکمت عملی باندھے تفصیلی مشاورت وشو او دا ویل کی گی کہ وزیر اعظم د اپوزیشن دلو احتجاج پرواہ نہ ساتلو ہدایات ورکڑی دی وزیر اعظم خپل ملګرو ته ملک کی روان ترقیاتی منصوبو باندھے توجہ د رنگ د پارٹی منشور تکمیل باندھے ہدایات ورکل او وی ویل کہ دوی دی عام اولس مسائل حل کولو لپاره خپل خپل کردار تر سره کړی کی ارشد ډیر ډیر مننه زمیل د مکمل تفصیل را کولو عوامی تحریک بنن پینده کې د قصاص مارچ د لارې د خپل قوت مظاهره کوي د دې پاره به تفصیل اخلو د خپل همکار عظیم صدیقی نا جی عظیم صدیقی د عوامی تحریک د قصاص مارچ پاره چې کومې تیاریاں روانې دي داغه پاره تفصیل راکې جی احتساب او قصاص ریلی قصاص ریلی خو نندا او احتساب ریلی په سبا لاہور کې او نننه پروگرام دا ده چې تقریبا س درې بجې نه پس په لیاقت باغ نه او یو کراچی کپنی اسلام آباد نه مختلف ریلیانه برازي او دې ځای کې دا زه دای بند کړه د رحمان آباد دته وای پنده مری روډ باندې ده او دای سحر نه دالا را بند کړی دا پولیس لال حویلی هم پولیس بند کړی دا او طاہر القادری مخکې پروگرام نو اوس هغه دا پروگرام د لاہور نه رسیدون کې ده او بیا باغا لیاقت باغ نه شیخ رشید احمد او آغا پیپلز پارٹی جماعت اسلامی او نور چکم پارٹی د داغی غړي برازی او آغی با یو ریلی قیادت پکې نوم ورکړی ده قصاص دیت ریلی او آغا ریلی برازی او آغې ریلی قیادت بدا مشران کوي او شپیا نه بجے پروگرام دا ده چه خطاب بکئی علامہ مولا علامہ طاہر القادری علامہ طاہر القادری با خطاب کئی آگے سرا نور چکم غلی دی اغبم خطاب کئی نو دیدہ پارا مکمل فول پروف سیکیورٹی پنجاب حکومت نور کڑی دا او دے پارٹیانو اخپل حمدا پروگرام جوڑ کڑے دے چه سپرائیویٹ سیکیورٹی کمپنیز چکم دی دا آغا آگئی خدمات ہم دی اغشتی دی او آگے سرا سرا ددئی پروگرام دا دے چه زمونگا چکم رضاکاران دی آغا با هم زمونگا چکم مشران دی دا آغا حفاظت بکوی اللہ چه پرون رانا سنا اللہ خپل یو بیان که دا ویلیو چه مونگا تھریٹ لیٹر چکم راغل دے چه پیشاو پی خور او مردان ترہا گرینا پس خطر دا دا چه پنڈے او لاور کے هم ترہا گرے کے دیشی نو دے دا پارا ویز خاص کوم چه دا چکم احتساب ریلی سبا احتساب ریلی چکم لاور ندا آغا دے ازنڈلے شی او آگے سرا سرا کے ساس و دیت ریلی چکم دا دا دم ازنڈلے شی آیا دا ممکن دا یا نا ممکن دا اللہ چے حالات و زمینی حقائق داخ کرائی چے علامہ طاہر القادری و عمران خان دا ریلیان زنڈولو باندے مکمل ہوگا باندے تیار ندی لاہور کے ہم نن مسگر چکم دا آغبا ہم ریلی مکشہدرنا والے اسمبلی حال لاہور پر جن نہ کلومیٹر جکم لار دا غیب دا او بل دا دا چدا چکم 3 کلومیٹر لار دا دے دا پارا احتساب ریلی دا پارا ہم تیاریاں نے مکمل دی لارے دا مینوالو تاسو کتے شی ٹولے لارے کنٹینر سرا پینڈ آؤٹ پینڈی پولیس بند کڑی دی سینئر پولیس آفیشل چوٹے پر رز ہم دن پا موقع باندے موجود دی او دا سیکیورٹی انتظامات و حوالے سرا چیف منسٹر پنجاب مکمل توگا باندے دی اعتماد کے اغشتے دے جی خیبر پختونخوا کې د ترهګرې پیخي یو وار بیا شروع شوې دي د ترهګرې چې کوم لهر دی هغه بیا شروع شوې دي د دې پاره د اپیکس کمیټې غونډه روانه ده غونډه کې گورنر وزیر اعلی او کور کمانډر شریک دي د غونډې پاره به تفصیل اخلو د خپل همکار حضرت خان ممننا جی حضرت خان صاحب د دې غونډې پاره تفصیل راکې چې څوک څوک پکې شریک دي او په کومه کومه خبرو باندې غور روان دي جی ارشد کو 11 کور کی دا اپیکس کمیٹی غنڈا روانہ دا چی گورنر مشیری کئی دا دین علاوہ دا خیبر پختونخوا چیف منسٹر پرویز خٹک چیف سیکری امجد علی خان دا دین علاوہ آئی جی ایف سی دے انسپیکٹر جنرل پولیس دے ایڈیشنل چیف سیکری فاٹا دے اور دا دین علاوہ کور کمانڈر پیخور دا لیفٹیننٹ جنرل ہدایت الرحمان پدی کی شرکت گئی دی پرون چې کوم کرشن کرنے کې حمله شوې ده او د دین علاوه مردان کې کوم خودکش حمله شوې ده د دین پس چې کوم صورت حال پیدا شوې په دې باندې غور کړي کوم چې دی نیشنل ایکشن پلان د لاندې چې کوم ایجنډا ده په هغه باندې هم غور روان دي
او دا خبره پدی معنی پدی میټینګ کې دا خبره هم روانه چې سکیورټی نور څنګه سخت کړی شي سرچ اپریشن نور څنګه ټایټ کړی شي او دا پرون چې کومه پیښه مخه تر اغری د دې جاج مخری چې دا پیښه مخه ته ولې رااله دا خبر هم کیږي په میټینګ کې چې کوم څه مونږه سکیورټی فورسز ذرای سره خبرو شو هغه وې دام کیږي چې په قبایلی علاقو کې چې کوم اپریشن شروع شوه دی وس په خیبر کې خیبر تری چې شروع شوه دی اغه نه پس چې کوم صورت حال شروع شوه دا غي جاج مخلی کوم قبایلی علاقو سره کوم سرحدونه لګی دي دا غي باندې سکیورټی جاج فیصله کیږي په خبر تا یا په نور علاقې شوبې چې کوم نور علاقې دي د قبایلی علاقو نه راغري دي اغه داخلي لاري دي خارجي لاري دا غي سکیورټی جاج مخلی کیږي رسوم نېشنل اکشن پلان د لاندې چې کوم صورت حال دی په غي باندې نکتی دی بیس پاغی مختلف نکتو مانی پا دی میٹنگ کی غور کولی شی و دا غنڈا دیر اہم پا دی دا چی پرون دا دو واقعاتو شو کرسچن کار نی مانی حمله و شولا دا غینا فوراً پس پا مردان کی کم خودکش حمله و شولا دا حقی حوالی سرا برخصل نا دا چکم دا عدالتون دی دست کوچ دی های کوچ دی یا دست کوچ دی دا غی دی سیکورتی جاج مخصره کی گی وز دا خدشا نورم زیتا شوی چیرا پا د وکیلانو باندې باروم چې دی یا جس کوټ سلکم دی هغه باندې د کچرې نی پدې باندې د نور حملو هم خدشه ده نو پدې باندې د سکیورټی جاج افسر کې چې دا سکیورټی مزید څومره سخت کړی شي جی حضرت خان مومن صاحب دا هم راته وایي چې آیا په غونډه کې د انټیلیجنس ایجنسو درمیان مینس کې کوارډینیشن غوره کولو په اړه هم څه غور او فکر روان دی بالکل دا چی انٹیلیجنس کم اداری دی دا مختلف ایم آئی شو آئی بی شولا دا دین علاوہ آئی ایس آئی شولا ایف آئی یو شولا او دا دین علاوہ سی ٹی ڈی سر اوس اہم چکم رول دے آغا پا خیبر پختونخوا کی آغا دیر زیاد اہم دے انٹیلیجنس شیرنگ خبر کی گی چی دا انٹیلیجنس شیرنگ دے فقدان دے نو دا انٹیلیجنس شیرنگ خبرم کی گی دا ہوم ڈپارٹمنٹ طرف نے چکم دے بریفنگ ورک شوے دے آئی جی ایف سی پکی چونکہ دے فرنٹیئر کور چے انسپکٹر جنرل دے اغا پکی دیر اہم کردار دے اغا بریفنگ دے اور دین علاوہ چے کم خبر سرحدی علاقی دی پا قبائلی علاقہ دا بندوبستی اغی مان دے سیکیورٹی خبر کی گی نو دا دی پرون کرشن کرنے مان چے کم عاملہ شو یا پا مردان مان دے کم خود کرشن ہوئی دا دیر یوش میر سوالون پورتا کری دی ویلے کی گی چے دغا پا کرشن کرنے مان کم حاملہ شوئی دا نو دغا وزبکو او دغا دا قبائلی علاقے نا یادی چے خیبری جنسی نرا غلو نو دغا طول صورت حال مان غور کی گی او وفاقی وزارت داخلہ مخی مددی الرٹ ورکڑو چی رپا خیبر پختونخوا کې نور هم د سی بدی پیښې مخې ته راتللی شي خو دې وخت کې چې کوم دی هغه ټارګټ دی هغه هسپتالونه ښیي او خصوصاً چې کوم ډسٹرکټ کوچ دی ځلۍ کچرین دی هغه ښودلې کېږي چې یاره دا وکیلان ټارګټ کېږي نو په دې باندې زور ورکړی شوی چې یاره د دې سیکورټی مزید څنګه سخته کړی شي جی حضرت خان مومند صاحب وزیر داخلہ وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار ہم دا وقت خیبر پختونخوا پا دورہ دے آیا دا حقوی ہم دا غنڈا کی دا شرکت امکان شتا دے اجلاس کو چونکہ شروع شوے دے وسا پوری چکم دے وفاقی وزیر داخلہ آغا پا دی کی شریک نہ دے آغا دا مردان دورہ دا غی شدول چی مردان دورہ دا چکم دماکہ شوی دا کمیشنر ہاؤس کی بیمیل جائے سر خبری اتروی او مین وائل چې هغه وسه پوری هغه لا نه درا شي خو اجلاس چې کوم دی کو 11 کور کې چې کوم دی هغه اجلاس شروع شوی دی هغه اجلاس وس روان دی او چې کوم امر کې به دغه اجلاس په گورنر هاوس کې کېد گورنر به پریزایډ کوي دا دویم اجلاس داسې دی چې په 11 کور کې کیږي نو دا موږ چې گورنر هاوس سره راځو کړه هغه ویل چې دغه اجلاس 11 کور کې شروع شوی دی بیسیکلی فورسز ایس پی آر والا چې څنګه راځو شو هغه دې خبرې چلتي کو چې اجلاس جاری دی جی خان مومن صاحب دا مکمل تفصیل را کولو وفاقی داخلہ وزیر چودھری نثار علی خان دا وقت دا مردان پا دورہ دے لک ساحت پس با آغا میڈیا سر خبر اترے کبھی کراچے مشرف کالونے کی سی ٹی ڈی پولیسو مقابلے پا وقت یو طرح گر وجلے بلخوا پولیسو دا لیاری سیمینا درے ملزمان ہم نے ولی دی کاؤنٹر ٹیرزم ڈپارٹمنٹ مشر مظہر ماشوانی لقوا جاری شوی بیان کے ویلی شوی دی چی سی ٹی ڈی پولیس کلدم تنظیم طرح گر موجود گئے پا استخباراتی اطلاع کا روائی کرے ولے پا دغا وقت ملزمانوں پا پولیس ڈزی کری دی دا پولیس جوابی ڈزو کے دا کلدم تنظیم سر تعلق لرون کے یو طرح گر فضل رحمان عرف مفتی جو بلشوے سوکچے پا ہسپتال کے دا علاج دوران مرشوے دے
پولیس وای چی وجلی شوی ترهګر په پولیسو او رینجرز حملو په شمول د بم جوړول ماهر وو او هغه کراچۍ کې د ترهګرې غټ منصوبه جوړه کړې وه پولیس زیاته کړې چې د وجلی شوی ترهګر نور ملګري نیولو لپاره چاپې روانې دي بلخوا پولیسو د کراچۍ لیاری سنگولین سیمه کې کارروای په وخت د لیاری ګینګوار سره تعلق لرونکي درې ملزمان سمیر منور او احمد فراز نیولې دي پولیس وای چې نیولې شوی ملزمان عزیر بلوچ ګروپ سره تعلق لري او هغوی سنگین جرمونو کې ککړ دي د سند گورنر ډاکټر عشرت العباد او وزیر اعلی سند سید مراد علی شاه ترمنځ ملاقات شوه چې پکې صوبه کې روان مختلف ترقیاتی منصوبو په اړه خبرې اترې شوې دي تفصیلات تر مخه کراچۍ گورنر هاوس کې د سند گورنر عشرت العباد او وزیر اعلی سند سید مراد علی شاه ترمنځ لیدو کې اترې شوې د ملاقات پر مهال دواړو مشرانو صوبه کې روان ترقیاتی منصوبو په اړه غور کړی دی گورنر سند ویل چې کیفور لیاری ایکسپریس وے ایم نائن ایس تھری گرین اورینج لائن منصوبے سر ترسی دو سربا عوام تا بہترین سہولیات تر لاسشی خبرونو کی اواری بیا ہر کلے پی خبر کی دا خیبر پختونخوا بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن کے پوزیشن ہولڈرز طالب علمانو تا انامو نور کری شوی دی تفصیل دا عبدالرزاق پدے رپورٹ کے پیخور کی د خیبر پختونخوا بورډ آف ټیکنیکل ایجوکیشن کال 2018 امتحانونو کې کوم زده کوونکو پوزیشنونه ترلاسه کړي وو هغې ته نقد انعامات او شیلډز ورکولو په لړ کې دستوره ترسره شوه په دغه موقع باندې مشر میلمه ارشد عمرزی څوک چې د ټیکنیکل ایجوکیشن لپاره وزیر اعلی پرویز خټک معاوني خصوصي دی وویل چې د یو معاشرې د ترقۍ لپاره لاسي هنر او ټیکنیکل ایجوکیشن ډیر مهم کردار لوبوي او دا چې د هغې حکومت د ټیکنیکل کالجونو د سټاپ کمی پوره کولو او دغه کالجونو کې جدید مشینري لګولو لپاره هلې ځلې کوي او غواړي چې په صوبه کې زیات طالب علمان دې تعلیم طرف ته راشي خیبر نیوز سره خبرو په وخت پوزیشن هولډر طالب علمانو وویل چې د بیروزګارۍ په دې دور کې ټیکنیکل ایجوکیشن حاصلول د هلکانو او جنکو دواړو لپاره ډیر ضروری دي هغه نه زما سکند پوزیشن اوورآل خو فرسٹ ڈی ڈی ایم کې راغلی یم خو بورډ کې چې کوم دی زما سیکنډ پوزیشن دی او ټیکنیکل ایجوکیشن سایډ ته میل زیات راځي فیمیل دانه زیات انټرسټیډ نه خو په کار دا دی چې فیمیل دی سایډ ته ډیر راشي مجھے شوق تھا ایک بہت زیادہ سول کا تو میرے ابو نے مجھے اجازت دی جس کی وجہ سے میں پھر سول میں آ گئی اور شوق کی وجہ سے میرے اس مقام پہ ہوں ٹیکنیکل ایجوکیشن زموں معاشرے کے زماں پر خیال ڈیر اہم کردار ہے لیکن چی ایف ایس سی نے پر سیوال فارغ شیا کا سر چوائسیز نہیں خام خاغب انجینئرنگ یونیورسٹی تتلا وارڈ یا نور سو اور بل ڈی ای چکم دے دینا چکم الگ فارغی گی اگر چکل فارغ شیا یو سکل فولی اگر سر سکل بھی پلاس کی اگر دغه موقع باندې بورډ کې اول پوزیشن هولډر ته 15,000 دویم پوزیشن هولډر ته 25,000 او دریم پوزیشن هولډر ته د 13,000 روپو نقد انعامات هم ورکړل شول د کیمرمن عباس علی سره عبدالرزاق خبر نیوز پیښور د چترال لواری ټنل با راتلونکي کال کې مکمل کړی شي چې ورسره به د سیمې خلکو ته نه صرف درې ګنټې لاره کمه شي بلکې د کال 12 میاشتې به د ملک نورو برخو سره رابطه هم بحال وي تفصیل د ګلحمد فاروقی په دې رپورټ کې چترال د ملک نورو برخو سره د تړونونو منی لاره لواری ټاپ اکثر په ژمي کې د سخت اور ورېدو په وجه بند وي خو د لواری ټاپ په غر کې د لواری ټنل په نوم په یو سورنګ باندې کار په ډېر تیزۍ سره روان دی په دې سورنګ په لومړي ځل ذوالفقار علي بټو کار شروع کړی و خو ډېر زر پرې کار بند شو پخواني صدر پرویز مشرف یو ځل بیا په دې سورنګ کار شروع کړو ولې د پاکستان په بټې 50 کال حکومت کې په دې یو ځل بیا کار بند کړی شو اوسنی حکومت دې سورنګ دپاره په 40 روپۍ فنډ ورکړی دی او کار په ډېر تیزۍ سره روان دی دا زمونږ کلی زمونږ وطن په دې باندې آباد شو مونږ ته اړ سہولت راغی دلته په واورو کې به د لوور ټنل پروجیکټ ډایرکټر محمد ابراهیم مومند هم پر امید ښکاري لوور ټنل پروجیکټ دو ټنل دی یو مین ټنل دی راغې لمبای د 8.5 کیلومیټر دویم ټنل دی راغې لمبای د 1.9 کیلومیټر پرې پیټ چې سدور برجز دی او ورسره ایس ایس روډ دی ٹوٹل پراٹس چکرم ڈے اگر تقریباً 72% تھے اور ان شاء اللہ تعالیٰ مارچ 2017 پورے کوشش ہو ان شاء اللہ تعالیٰ کمپلیٹ شی میجر ایکٹیویٹیز کمپلیٹ شی دی ٹنل جوڑی دو سر با نہ صرف دونی میں گھنٹے لارہ کمشی بلکہ دکال دولس میں اشتبہ خلق پتی سرنگ کے سفر کولی شی
سٹارٹ کی لکه ایکسکیویشن دے لکه آر یو شی چې زمون کم دین او اغا زمونګه چې کم د ان ایچ سپیسیفیکیشن دی د اغه مطابق روان دی د دې ټنل اوګدوالی 8 کیلومتر پرنوالی سلیریش پټا او چتوالی شپارس پټا دی چې په کې لس پټا چیمبر د هوا د پاره هم پر خوشی وي دی نو وس دومره سہولت شته چې وس دا ممتازات شه کټاپ لار بند دی نو خلک په دې کانل کې دقیقې پاس کېدای شي دې ټنل سره 2 کیلومتر یو بل سورنګ هم دی پټنل کې 1500 کسان کار کوي چې په کې زیاتره کسان مقامی دي د سیمه ټیکنیکل سټاف د غیر ملکی انجینرانو نه دومره زده کړه وکړه چې کچري حکومت بل ټنل جوړول غواړي نو د پخوا په شان به غیر ملکی انجینرانو ته محتاج نه وي دلته د 2006 نه کار کوم او کار ډیر برابر روان دی امید دی چې د ورټنل به بل کلا د مارچ په میاش کې په مکمل توګه ټریفک د پاره پرانستی شي چې د سیمه خلک به په ډوګمزل د قدرتۍ بند نه خلاص شي ګل احمد فاروقی خیبر نیوز چترال هم دا اوتر دې د خبرونه د نورو خبرونو اپډیټ